تاسو ورور سجادلی خو زده ما په دې وخت کې موجود ما په کینرګلې د دا طرف چې دا بونیر دی هغه طرف چې ضلع مردان دی هغه طرف ته چې نو کاټلن راځي او دوی طرف ته چې زه ولاړم دا کینرګلې سایډ دی بونیر نو تاسو ته بخښلو راوی موږ سره دا وګوره انشاءالله ډېره انټرسټینګ ویډیو ده جی.